دا د کبانو بچ د خیبر ضلع په جمرود بکرآباد باراني ډیم کې د MNA اقبال افریدي په هدایاتو باندې د کبانو ساتونکي ادارې واچولو د 100,000 نه زیات د کبانو دا بچ به تقریبا په یو کال کې ځای ته ورسیږي او د کبانو ساتونکي ادارې د اسسټنټ ډایرکټر محمد نعیم تر مخه په دې کې بیلابل قسمه نسلونه دي کوم چې خپل خوراک په خپله پیدا کوي په دې کې یو نسل د ډنګي لاروا خوري او د دې سره به د سیمې نه د ډنګي لاروا هم ختمه شي. په دې کې نن چې کوم دی مونږ سره چې کوم چاینا فشز دی هغې ته مونږ وایي سیلف بریډر دی خپل بچي چې کوم دی په خپله باندې هغه پیدا کوي که نه جي په دې کې زه داسې هم دی چې هغه ارټیفیشل بریډ د هغې دپاره باقي د یو ټیکنیکل چې کوم دی هیچریز وي په هغې کې به مونږ د هغې نه بچې مونږ او دا چې تاسو کومه خبره وکړه چې یاره نن سبا په دې هغې کې د ډینګ ایشوز ډېره زیاته روانه ده نو جی بالکل دې کې چې موږ کومه سپیسیز هم سره هغې ته وایي انټي ډینګ سپیسیز تلاپیا دی چې په د مچر چې کوم دی څومره ماشي د دې چې کومه لاروي دا په دې اوبو کې نو دا مایع چې کوم دی بای هیبټ بای نیچر چې کوم دی چې دغه دی د اومنیورس دی او دغه مایان چې کوم دی د لارویز دا ایز فیډ یوټیلایز کوي خوري نو دا هیڅ په کنټرول کې ډېر کلیدي کردار ادا کوي په دې کې سیلور ګراس رهو موري او تلاپیا دا مونږ کې نن سٹارټ د دې حوالې سره اسسټنټ کمشنر جمرود وویل چې د جمرود دغه بکرآباد ډیم نه علاوه به په نورو باراني ډیمونو کې هم همدغسې د کبانو نسل اچولی شي. مانوم جی عامر زیب دی زه اسسټنټ کمشنر جمرود یم پروسس دی او مختلف سپورټس به مونږ ګورو آئیډنټیفیکیشن به کوو او فردر به هم چې کوم دی نو ایډي صاحب او چې کوم فشریز ډپارټمنټ دی د هغوی په دغه سره به هیلپ سره به انشاءالله مونږ نور سپورټس هم ګورو او دا اکټیویټي به کنټینیو ساتو. د سیمې خلکو په دې د خوشحالۍ څرګندونه وکړله او د MNA اقبال افریدي او د فیشري ډپارټمنټ یې شکریه ادا کړله. بل طرف د تیرا میدان او د ریچګل د سیمې خلکو مطالبه کړې چې د دوی په خوړونو کې د ټراوټ کب واچولی شي ځکه چې هغه علاقه د ټراوټ کب دپاره سازګاره ده. محمود الله خان افریدي سنو پښتونخوا خیبر.